د الله رسول فرمای د قیامت یو علامه دا ده مخستان چې خلق پری وسار چې راپورته سي چې قران پاک راوا خالی ورکی به پاتې سي قران پاک بالله اسمانو ته پورته کړی ازما شیخ ازما استاد ازما محسن مولیا غصب د چمن الله دې جنت عدن نصیب کی الله دې جنت الفردوس نصیب کی د په برکت موږ نن په دې میراب کې ناشت د دلاره را شوولې و د په پر دې لاره موږ راوستل چې خیال کو خیال کو یو قابل وقته نسی هغه فرمایلې ول په خدای قسم چې ساره پورته کیږم په زړه مې یو الله خبر چې د قران خلاصوم و مې نه چې قران پاک الله اسمانو ته پورته کړی خالص ورکی پاتې سیسو اخو یو موج موج دینی زرا پورته کیجه موټر می خلاصوي موټر سایکل می خلاصوي دکان می خلاصوي موبایل می خلاصوي یا د اولیاء خبره فکر چیرو هغه د الله او د رسول او د اخرت او د جنت او د جهنم او د قیامت په حواله ولو زما استاد سوچ دا په کومه حواله دی دا د ځان په حواله دی نو ځکه هغه کامیاب موږ ناکام په دې کې وزره شک نشته ابل زدا بچا غصب کورنی کې بچا غصب که شرور چې دیغه وفات سوی وو الله دې جنت عدن نصیب کی باقي کې بیا ما الته دی ورلم فاتحه لورلم یا دی سم دغه وچ مطلب څو خبرې وسی باقي ما یو تور یو ما ورته ویلې چې دا ستاسو بابا او نیک ډیر کامیاب وو او دا ټول انسانان ور باندې رحمت دی هغه عبدالرحمن بابا وای وي بادشاهان د دې دنیا واړه پراته دي بادشاهان د دې دنیا واړه پراته دي لکه خاوري په دربار د درویشانو یعنی مالدار خلک ملکان خانان وزیران بلبل دا دستي خانقاله راځي دستي دربار لر راځي سیسو دا وجه نه ده چې ته سید یې کنه سیدان بی خیال دي جهان په ډک دي دا وجه دا ده د بابا او د نیکه لار مینه د پریش دي دا وجه دا ده د الله او د رسول لار مینه د پریش چې نه پریش دی کامیاب به اس موږ به تیل راځو او که تاسو دا لاره پریښول دنیا ته می لاس ورواچوي کاروبار ته می لاس ورواچوي روپۍ ته می لاس ورواچوي جایداد ته می لاس ورواچوي لکه مرچ څنګه ذلیلې الله به درمړ لا ذلیلې صحیح سره لوی کمال ما ویل په دې خلکو کې څه دی د الله او د رسول تعلق دی د الله او د رسول تعلق نو د الله او د رسول تعلق چې د چا یي بیا به ته واغه ته ځان رسې دا تام ورسې الله او رسول صحیح سره نو خبره دا ده چې قران پاک به څه کوو په قران کې وای خامخا وایست ګوره دا مکه وي په تی کې ډیر داسې کسان سته په مش کې سته چې دغه قران نه دی زده او چې قران دی نه دی زده بیا غټ غټ خبرې مکه بیا خاص کر د ملایانو د قاریانو حفظان پر مکه یې خبرې به نه کوي زما په حساب نه پېژم زه به د ریاضي چې کوم استاد دغه مخ ته بزنه کوي صحیح سره دا عقل دی او که ستا قران نه دی زده بیا خبرې ما ته راشي نو یا ستا د پاره مرګ شدي زما د پاره شدي زما د پاره په دې شدي چې تاره کوم سړی و ماته کوي یا عالم یا قاری یا حافظ ته گایږي او استاد لپاره په ډیر شدي چې د چا کوم خبرې زده دی هغه ته کوي ما گایږي به نه قران زده کړ نو الحمدلله شریف خواسانه دا قران پاک سر مال خلاص کی معلومه کې د چا قران دی زده الحمدلله وای سر الحمد بس خلي ګوت ور باندې تیروا په یاد وای نور تاته نه در باندې میږي پروانه لري هیڅ پروانه لري خو چون کې ستا تعلق به د قران پاک سره راځي الله دې مش تعلق را نصیب الله دې را نصیب د چا قل ولا شریف ایزا دغه بیا قل ولا شریف وای پروا نه لري هیڅ په خبره نه ده هیڅ مشکل نه ده هیڅ ګران کار نه ده دا خبره مخاطب شو